أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم صادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. محترم ورنو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقصص الأنبياء أتم بتا. محترم ورنو، يو بل هغا توك چه أنبياء أو رسولان سخدي، هغا أنبياء أو رسولان چ الله عز وجل د بشر د پاره قدوه او امامان ګرځولي دي، یو هم ایوب علیه السلام دی. ایوب علیه السلام هغه نبی او رسول دی چې علاوه پر نبوت او رسالت خاصتا د صبر په موضوع کې خاص پیشوا او امام دی. دغه علیه السلام په صبر سره مثال ویل کیږي. ایوب علیه السلام دا هغه انبیاء علیهم السلام د جملې څخه دی چې د ابراهیم او موسی علیهم السلام په مابین کې د خلقو د لارښوونې لپاره رالیږل شوی دی. د ایوب علیه السلام شجره په داسې ډول سره ده: ایوب ابن اموت ابن رازح ابن عیس ابن اسحاق ابن ابراهیم علیهم السلام. ایوب علیه السلام د اسحاق علیه السلام د اولادې څخه دی. ابراهيم عليه السلام چه دو زامن درلوده: اسماعيل او اسحاق عليهم السلام. تر دوی ورسته ټول انبیاء عليهم السلام د اسحاق عليه السلام د اولادې څخه دي، بیله حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه واله وسلم چې یوازې دی عليه السلام د اسماعيل عليه السلام د اولادې څخه دي. يعقوب عليه السلام چې د اسحاق عليه السلام زوی دي، ودته اسرائيل هم ويل كيجي. نو كم وقت ويل سي بني اسرائيل يعني دا يعقوب عليه السلام اولاده. بني اسرائيل ودولس قبيلوته ويشل سويدي، او هر قبيلته سبط ويل كيجي چه جمعه اسباط ته، او پا قرآن مجد كي وزن انبياء عليهم السلام ته دا اسباط پلپسر اشاره سويده چه هغه پخپل دغه د یعقوب علیه السلام زامن ندی، بلکې د یعقوب علیه السلام د زامنو اولاده ده. مقصد دا چې ایوب علیه السلام د اسحاق علیه السلام د اولادې څخه دی. الله عز وجل د ابراهیم علیه السلام په باره کې فرمایي: ومن ذریته داوود وسلیمان وایوب ویوسف وموسى وهارون. مقصد دا چې دغه ټول انبیاء علیهم السلام د ابراهیم علیه السلام د اولادې څخه دي. ایوب علیه السلام نبی مرسل وو. الله عز وجل فرمایي: واوحینا الى ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط و عیسى و ایوب و یونس و هارون و سلیمان. الله عز وجل دغه ټول انبیاء علیهم السلام ته وحی نازل کړی، او ایوب علیه السلام ته دغه رسولانو د جملې څخه دی. د الله عز وجل د طرفه ایوب علیه السلام په شام کې د حوران و قوم ته راولېږل شو. ایوب علیه السلام ډیر غنی او مالدار و، ډیر بوده او چارپایان یې درلوده، بې حسابه مریان یې درلوده، او الله عز وجل دیر مزکی او باغونه ورکړي وو، دیر زیات تجارت یې درلود. الله عز وجل اولادونه ورکړي وو، او وزامن او ولونه درلود. د غټ قوي صحتمن جسم او بدن خاوند وو، دیر زیات آشنایان او مجلسان یې درلود. الله عز وجل قسم قسم نعمتونه ورکړي وو، او بیانو د الله عز وجل د طرفه د امتحان او ابتلاء اراده وسوه، چې دا ابتلاء به اولا د ایوب علیه السلام د پاره امتحان وي، او په وروسته کې به دی علیه السلام د نورو خلقو د پاره په صبر کې امام او پیشوا وي.
او امتحان شروط مال يتولى نستسو تولى مالونا جايدادونا او حيوانات ختم او نابطسو ترسو فقر او غريب لنجورسو دا يو وقت پرخورو يا قدرت ندر لوگي اولادونا يو پبل پس مرکه ده تول زامن اولوني وفاتسو سوارلس اولاد تول مرسو خو ايوب عليه السلام جواندهي دي او صبر كوي سبحان الله ده يو انسان يو زمري دير پغم جن كيج جوانده تاريك سي مجولي ده چه ده ياقوب عليه السلام يو زم رقزو چه هغه هم مر نو سوان پسي غم جن سو ترسو چه سترگيه ده دير جرا پخاطر رنجه سوي صرف ده يوسف عليه السلام پر وكي دو ده حال ورته پیش سو مگر ايوب عليه السلام سوارلس اولادونا پا مرگ دلا سوار کرد او بانو الله عز وجل بخبل ايوب عليه السلام پا دير شدید مرض اختا کرد سو مرض ده وداس اندازه تا ورسه دی چه پرزای اکشه ناو ده ولاده دو قدرت نلده ترداس اندازه چه ده بدن غشه توه ده ابتلاع او امتحان ودیر لوی او سخت درجه تا ورسه دی ملگیری او آشنایان طول دلا سوار کرد هغه دیر مجلسیان وز هیتوک نور ترازی مجلسیان یه بریدل چه ده ایوب علیه السلام مرض بساری مرض بی ده وسخ بابل تنقل کیجی نو هیتوک نور تراتل او نور نزده که دل فقط یو دوا ملگیری ورپات اسو چه هغو با هم دلیری خبری ورسر کولی ده بیری نور نزده که دل هیچای خدمت نکاو بیل هغه ده ده وفادار شده فقط ده غیوه شده و چه پا ده مریضی که ده ایوب علیه السلام سره یک کومک کاوه او ده ده علیه السلام خدمت کاوه ده شده خورک او چشل ورکول لمباوه او خپل مال پخرساوه یعنی ده خپل خاصی دارایی سخه ده ده علیه السلام نپقه ور برابرول ترسو چه ده ده دارایی هم خلاص اسوه نو دغه شدی با پتن خاصره د خلقو خدمت او مزدوری کول چې خپل میړه ته یو غوله ډوډۍ ور برابر کړي ورو لږ فکر وکړه د الله عز وجل نازولې نبی نبی مرسل په دغه حال مبتلا دی او ایوب علیه السلام په دغه امتحان او ابتلا کې اتلس کاله تیر کړه حال دا چې دی علیه السلام صابر دی صبر کوي هیچاته هیچ شکایت نکوي حتی خپل شذې ته شکایت نکوي اتلس کاله پر دغه حال تیر سول پرله پسې فقر او مسکنت ضعف او مریضي بېکسۍ او خواري اتلس کاله دوام وکړي او ایوب علیه السلام صبر کوي یوه ورځ یې شذې ورته وویل ته نبی مرسل یې که الله عز وجل ته دعا وکړې چې د دغه حال څخه دې خلاص کړي فقط دعاوك تاسد ايوب عليه السلام صبرت وقوري حتى دخلاصن دعايا هم نكول فقط حمد يوايا شكر يا اداكاوا دايا هم نويل چي الهي رزق راكي الهي صحت راكي دا الله عز وجل فقضاء رازيو نو خد شذي ورتوويل تنبي مرسلية كالله عز وجل تدعاوك دا داغ حال سخب دخلاصكي ایوب علیه السلام به جواب کې ورته وویل د صحت او راحت په حال کې مو څونه موده ژوند تیر کړی دی یعنی په نعمتو کې مو څو کاله تیر کړه ښځې وویل اتیا کاله اتیا کاله یې هغه د نعمت او راحت ژوند تیر کړی و نو ایوب علیه السلام وویل ما ته د الله عز وجل څخه حیا درېږي زه د الله عز وجل څخه شرمېږم چې دعا ورته کوم ما دونه مده په تکلیف کې نه ده تیره کړې لکه څونه مده چې مې په راحت کې تیره کړې ده زه تر هغو دعا نور ته کوم چې الهي ما جوړ کې الهي ما ته رزق راکې الهي د دغه تکالیفو څخه مې خلاص کې تر څو چې اتیا کاله نه وي تیر سوي لکه په راحت کې چې مې اتیا کاله تیر کړي دي په مشقت او تکالیفو کې هم اتیا کاله صبر کوم د دغه جواب په اورېدلو سره د ایوب علیه السلام شذ نا امید اسو د مخه دا فکر کاوه چې شاید دغه تکالیف او مشکلات څخه ژر خلاص شي او اوس چې دا جواب واورې دي نو ولته کوم وخت به دا مشکلات وي
ایوب علیہ السلام ته قهر ورغی او په الله جل جلاله سره قسم یاد کړي کزه الله سبحانه وتعالى جوړ کړم سلشتي یا سل چلاخی بجو هم تفنگ دا الله جل جلاله پر امر او قضا اعتراض کوي وختونه دي تیریږي د ایوب علیه السلام شزه هم و داس حال ته ورسیده چې اوس یې خلق د خدمت لپاره نه قبلوي ځکه خلق بیریده چې هغه د میړه مرض یې د دې په واسطه موږ ته رانقل نسي خلقو دا فکر کاوه چې د ایوب علیه السلام مرض ساري مرض او د دې په واسطه به موږ ته رانقل سي نو یې دا هم د خپل خدمت لپاره په خپلو کورو کې نه قبلول نو اوس چې کار نسته ایوب علیه السلام په لوږه شپې او ورځې تېروي خو یوه ورځ ښځې خواړه ورته راوړل ایوب علیه السلام په تعجب کې سو ویل دا خواړه دې د کومه ځایه راوړل چا درکړه ښځې حال نه ورته ووایه خبره یې تېره کړه مګر اصلا دا تللې وه خپل برېښتان یې خرڅ کړي وه د خپل سر نیم ریشتان یې وخرول او خرڅ یې کړه په هغه پیسو یې خواړه رانیول چې دا او د دې میړه ایوب علیه السلام یې وخوري پس له څو ورځو هغه خواړه خلاص وه ښځه ولاړه او پاته ریشتان یې هم وخرول او خرڅ یې کړه بیا یې یو څه خوراکي مواد کور ته راوړل ایوب علیه السلام په تعجب کې سو چې دا خواړه د کوم ځای څخه راوړي ویل د یو چا خدمت دې کړی دی ښځې وویل یا نو ویل دا خواړه دې د کوم ځای څخه راوړه ښځه چپ ده جواب نور کوي ایوب علیه السلام ډېر ورته وویل حال راته ووایه په عذر او عجز ورته وایي خواړه دې د کومه ځایه راوړه ښځې چې سر په پوړني کې تړلی وو پوړنه یې خلاص کړي که ګوري چې د ښځې سر خرولی دی ویل ورېښتان مې خرڅ کړه او دغه خواړه مې راوړل اوس چې خبره تر داسې اندازې ورسېده نو ایوب علیه السلام داسې یوه خبره وکړه چې په هغه کې په صراحت او ښکاره ډول سره دعا نسته الله عز وجل په سورة الانبیاء کې دغه د ایوب علیه السلام مناجات بیانوي او فرمایي و ایوب اذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين يعني كلك أيوب عليه السلام خبل رب ورجقد والإلهي ما تضرر فبدن كي مريض را رسيد اليد أو ت ترتول مهربانو مهربانية يعني تكليب را رسيد اليدي أو ت أرحم الراحمين دا يوانا ويلك إلهي جور مكي رزق راكي يعني ته زما په حال تر ما خبري و بیان او تفصیل ته ضرورت نسته شکایت او دعا ته ضرورت نسته ته په هر څه عالم یې او ته پوهېږې الله عز وجل دغه موضوع د سورة صاد په 23 نمبر آیات کې هم بیانوي او فرمایي واذكر عبدنا ایوب اذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب أو ياد كز مش بند أيوب عليه السلام كلا چخبل رب تي جغكرا والإلهي شيطان پا آزار أو تكلب سر مسكريم نصب ستريا أو شقات والكيج أيوب عليه السلام ده نصب أو عذاب دخبل درد أو رن نسبت والله عز وجل تنوكي بلکه دغه عذاب نسبت یو شیطان ته وکي چې الله عز وجل ته نزاحت او پاکي ثابته کی او دغه رنګ موږ هم په دعا کې وایو والشر ليس اليك موږ هم د شر او بلا نسبت و الله عز وجل ته نکو ایوب علیه السلام د ځان د پاره دعا و نکړه فقط خپل حال بیان کړ والمثني ضر وانت ارحم الراحمين الله عز وجل فورا دا دعاء قبولك تاسي وقوري أيوب عليه السلام نبي الله كولا يسوي بحر لحظة دعاوك أو الله عز وجل يهم دعاء قبولك مگر أيوب عليه السلام صبر كاو نو ذكا بصبر كي مثال أو پیشوا وقرزي دا بشر بطول تاريخ كي دا أيوب عليه السلام بصبر سره مثال ويل كيجي واي صبر أيوب
كم وقت ايوب عليه السلام وخبل رب توجخ الله عز وجل دتخ عذاب لركي او د جبريل عليه السلام بواسطه وتوفر مال وركب برجلك بخبل بشا ذكوها ايوب عليه السلام هم ذك بشاوها ده هغه ځای څخه د اوبو چینه راپورته سو الله جل جلاله فرمای هذا مغتسل بارد وشراب يخچنا دم ذكي سخرا پورتسوا او دا الله عز وجل دا ترا پورتوا ويلسوا چه دا دا غسل يخزاي بي او دا چشلو اوبو دي يعني دا داغ چنه پا اوبو غسل وكا او ويچشا علماء اكرام واي كم وقت ايوب عليه السلام پا داغ اوبو غسل وكي خارجي دا باندنه مرضي استسو او چه داغ اوبو وچشلي داخلي مرضي ورقسو دا دا الله عز وجل دا ترا پا فضل او احسان ايوب عليه السلام پسو لحظو کی جوسو هغه په خوانه صحت او قوت ورترا وګرځیدي شذې چې د کم کار د پاره تللی و اوس ودا غزای تراغ ايوب عليه السلام ناستی او دای نه پیژني چې دا ايوب عليه السلام دی ویل دا چې ايوب عليه السلام نسته او یو سړی ناست نو یې دا هغه سړی څخه پوښتنه وکړه ویل هغه مرید ناجوړ نبی الله دی نولی دی هغه چیرې دی ما خو دلته پرې ایښی وو او اوس نسته او په والله ما داسې څوک نه دی لیدلی چې تر تا دې د هغه سره مشابه وي کم وخت چې هغه جوړ و یعنې کم وخت چې هغه جوړ و عینا دغسې ولکه ته ایوب علیه السلام ویل زه دې نه وپېژندم ښځې ویل ته څوک یې ویل زه ایوب یم سبحان الله په څو لحظو کې هغه اتلس کلنی مرض ولاړ دا د الله عز وجل رحمت او نعمت و او الله عز وجل هغه د اهل او کورنۍ نعمت هم بیرته ورکړي عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما وایي چې الله عز وجل یوازې پر ایوب علیه السلام فضل او احسان ونه کړي بلکې د ده علیه السلام پر زوجې هم احسان او فضل وکړي هغه زوجه چې هغه هم په دغه لوی تکلیف او عذاب کې د ده سره ملګری و او پر لویو تکالیفو یې لوی او عظیم صبر وکړي هغه یې هم بیرته ځوانه کړه الله عز وجل د دې ځواني بیرته پر راوګرځول او د ایوب علیه السلام د دې څخه شپږویشت اولاده پیدا الله عز وجل فرمایي ووهبنا له اهله ومثله معه او ومو بخشل ورمو کړه دته اهل دده او په مثل ده غومو نور هم ورکړه علماء کرام وایي چې شپږ ویشت یې یوازې زامن و نر اولادونه بېل لوڼ او الله عز وجل فورا هغه مال او دولت هم بیرته ورکړه بیا غني او مالدار سو دا ټول کارونه فوري او ژر تر ژره وسوه صحت یې په یوه لحظه کې ورته راوګرځېدي د ښځې ځواني یې په یوه لحظه کې راوګرځېده دغه رنګه په یوه لحظه کې مالداره او غني هم سو امام بخاري امام احمد او نور د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت کوي چې ویې فرمایل کم وخت چې ایوب علیه السلام غسل کاوه کالي یې کښلي وه او غسل یې کاوه چې په یوه وار د ملخانو سیل پر راغی او تاسو ته معلومه ده کم وخت چې د ملخانو سیل راسي څونه ډیر وي د اسمان مخ یې پټ کړی وي نو الله عز وجل ملخان راولېږل او پر ایوب علیه السلام راکښته کېده که ګوري دغه ملخان ټول د سرو زر وه په اول کې ایوب علیه السلام دغه ملخان ټولول په خپلو کالو کې ایښول د الله عز وجل د طرفه ورته وویل سوه یا ایوب الم اکن اغنیتک عما ترا یعنی دې ته ضرورت نسته چې دې ټولوې هغه دې در باندې اوري رالویږي ایوب علیه السلام ویل بلا یا رب مگر ستا د برکاتو څخه ماته غنا نسته دا زه چې ټولوم دا د الله عز وجل د طرفه برکت دی مقصد دا چې د ایوب علیه السلام صحت اهل او مال بیرته ورته راوګرځېده چې دا د الله عز وجل د طرفه نعمت او احسان اوس چې ایوب علیه السلام جوړ سو غواړي چې هغه خپل قسم پر ځای کړي که ستاسې په یاد وي ایوب علیه السلام د خپلې مرضۍ په وخت کې د خپلې ښځې څخه د یو انساني عجز په خاطر خفه سوی و
او قسم یاد کړی وو ویل که زه جوړ شوم تا به څه لږ وهم. اوس ایوب علیه السلام غواړي چې هغه خپل قسم پر ځای کړي. دلته بیا الله عز وجل هغه د ده پر صابره او صادقه زوجه لطف او مهرباني وکړه. او ایوب علیه السلام چې وفرمایل وخذ بیدک ضغطا فاضرب به ولا تحنث. بس وجارو دجارو وخاشوته ویل کیږي، یعنی داسې د خاشو یوه دسته واخله چې په هغه کې سل خاشي وي، په هغه یې ووهه او ځان مه حانیسوه، یعنی هغه خپل قسم به دې پر ځای کړی وي او نه به حانیسېږې، یعنی په دغه وهلو سره دې خپل قسم ادا او پر ځای کړي. ورونو، دغه حیله یوازې د ایوب علیه السلام د پاره وه. که نن ورځ په موږ او تاسې کې یو څوک دغسې قسم یاد کړي، د هغه د پاره دغسې کار کفایت نه کوي. دا د نبی الله ایوب علیه السلام ایوب صابر علیه الصلاة والسلام قصه وه چې د صبر په متعلق د هغه بهترینو او مهمترینو قصو څخه ده. یواری د الله عز وجل د طرفه په غنا، مالداری، جایداد، اولادو او نعمتو سره امتحان کړ سو. په هغه وخت کې متقی او پرهیزګار بنده و، عابد او شاکر بنده و، نه په دنیا مشغول سو او نه د الله عز وجل عبادت هیر کړي. بل واری الله عز وجل د نعمتو په زوال امتحان کړي، مال، اهل، اولادونه دنیا واخیسته او په بې درمانه مرض یې مبتلا کړي. دلته هم صبر کاوه، د الله عز وجل حمد وایه او د رب العزت جل جلاله ثناء او صفت وایه. همیشه په تقوا او عبادت کې وو او د خپل رب څخه راضي وو. د نعمتو او آفتو په وخت کې د صالحه بندگانو دپاره مثال او پیشوا وو. د رحمان جل جلاله رضا یې مطلب او مقصد وه، شیطان یې ترټلی او شړلی وو. د ده علیه السلام ښځه چې رحمه یا رحیمه نومېدل او د یوسف علیه السلام د لمسیانو څخه وه، د ده علیه السلام دپاره صالحه، وفاداره او صادقه خدمتګاره وه. د ده علیه السلام د راحت او زحمت په وخت کې د ده سره صابره او یو ځای وه، چې دا د مسلمانو ښځو دپاره درس دی. خپل پیړه باید د رنځ او مشکلاتو په وختو کې یوازې پرې نه ږدي. مگر د ایوب علیه السلام د مریضی په باره کې ځینې خلق داسې حالات بیانوي چې د هغو منل نه جایز دي نه روا. او هغه د اسرائیلیاتو څخه رانقل سوي دي. هغه دا چې بدن یې شوریدي او بدبویه سو تر داسې اندازې چې چنجان به ځینې راوتل. خلقو د ښار څخه وویستی او هلته تر ښار د باندې د انبارو د کوټې سره یې وغورځاوه او داسې نورې خبرې چې دا ټوله د اسرائیلیاتو او کیسه نویشته کوونکو بیانونه دي، اصل او حقیقت نه لري. حال دا چې دغسې حالات د نبوت د لوړې درجې او مرتبې سره ضد او نقیض دي. انبیاء علیهم السلام د دغسې منفورو مرضو څخه پاک او ساتل سوي دي. صحیح خبره دا ده، هغه مرض چې ایوب علیه السلام په مبتلا و هغه یو طبیعي مرض و، د خلقو د نفرت او ناخوښۍ مرض نه و. مگر هو اتلس کاله دوام وکړي. او په دې قصه کې دا عبرت هم شته، هغه کسان چې په آفتو، مرضو او مشکلاتو اخته وي، هغه باید دا خیال او ګمان ونه کړي چې موږ پر الله عز وجل نه یو ګران، او دا تکالیف زموږ د سپکاوي او بې عزتۍ په خاطر راپېښوي، بلکې دوی باید په ایوب علیه السلام پسې اقتدا وکړي. د الله عز وجل د طرفه پر مقدره تکالیفو او امتحانو باید صبر وکړي، ځکه الله عز وجل رحمان او رحیم رب په هر کار کې حکمت لري. د ایوب علیه السلام د پاره دغه مرض، دغه تکالیف د دې سبب وګرځېده چې الله عز وجل په خپل کتاب قرآن مجید کې د ده علیه السلام په باره کې فرمایي انا وجدناه صابرا نعم العبد انه اواب. نو د قیامت تر ورځې به د ټولو مسلمانانو پر ژبه د ایوب علیه السلام دغه اوصاف جاری وي چې صابره وو، د الله عز وجل ښه بنده وو، اواب وو، الله عز وجل ته ډېر رجوع کوونکی وو.
تر ايوب عليه السلام رسته ده الله عز وجل ده طرفه بل نبرا وليجلسو چه دير مؤرخين ده هغه بباركي واي چه هغه ده ايوب عليه السلام زويو چه ده نبي بقرآن مجد كي ده ذوالكفل فنا مصر ياد سوي دي. الله عز وجل ده سورة الانبياء بنزأتيا نمبر آيات كي فرماي وإسماعيل وإدريس وذوالكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. يعني ياتك قصة إسماعيل أو إدريس أو ذو الكفل عليهم السلام شداغة طول دا صبر كونك سخوا أو مجدي بخبل رحمتك داخل كروا شنبوت أو جنتي بيشك شدوي دا صالحانو نيكانو سخدي. الله عز وجل دا إسماعيل إدريس أو ذو الكفل عليهم السلام تعريف أو توصيف وكي شدوي دا صابرينو أو صالحينو سخدي. الله عز وجل دا ذو الكفل دا سورة صاد فأتت الوش نمبر آيات كي هم ذكر كريدي أو فرماي وذكر إسماعيل واليسع وذو الكفل وكل من الأخيار. ياتك إسماعيل أو اليسع أو ذو الكفل عليهم السلام او دا غطوله دا خير دا خاوندانو سخو دا ذوالكفل ترجمه يعني دا زمانت خاوند. ذوالكفل عليه السلام تا صبر دا خبل بلار ايوب عليه السلام سخ پا ميراس كي وفاتو او دا ذوالكفل عليه السلام اصل نم بشر ابن ايوب دي او ذوالكفل پا دي خاطر ورتوويل سوى چه دا عليه السلام دا خبل قوم زمانت او كفالت وكي چې د دوی د ژوند او کارو کفایت او پروالی بکوي. هر څوک چې به محتاج وو دا علیه السلام یې ذمه پر غاړه اخیسته او دا ضمانت یې هم وکوي چې د دوی په مابین کې به په عدل سره قضا او حکم کوي او د الله عز وجل دپاره یې هم یو کار پر غاړه واخیستی او په هغه یې هم وفا وکړه. هغه دا چې د الله عز وجل دپاره یې پر ځان کښېښول چې ټوله شپه به د هغه جل جلاله عبادت کوي او په ورځ کې به همیشه روژه نیسي او بل یې دا هم پر ځان ومنل چې هیڅ وخت به نه په قهر کیږي. او ذوالکفل علیه السلام په خپل ټول ژوند د مرګ تر وخته په دغه کفالتو او عهدو وفا وکړ. نو ځکه ذوالکفل ورته وویل سوه او د ذوالکفل علیه السلام د حالاتو څخه بېله دغه بیان سوو شیانو نور حالات په تاریخ او تفاسیرو کې نه دي بیان سوي چې درته بیان یې کړم خو فقط د ذوالکفل علیه السلام په معرفت کې یو څه مختلف قولونه سته چې څوک وایي دغه بشر ابن ایوب علیه السلام و او څوک یې بل څوک بولي. اوس به د یوه بل کریم او عظیم نبی و کیسې ته ولاړ سو چې د هغه قصه په قرآن مجید کې د نادرې قصو څخه ده چې دغه نبی یونس علیه السلام دی. یونس ابن متا د یونس علیه السلام نسب او شجره تر دغه زیات نه دي ذکر سوي لکه د نور انبیا علیهم السلام شجره چې ذکر سوې ده. فقط دغو نه ذکر سوي دي چې یونس ابن متا او د ابراهیم علیه السلام د اولادې څخه دي. دغه رنګه ودع علیه السلام ته ذو النون او صاحب الحوت هم ویل کیږي. نون او حوت وماهي ته ویل کیږي. الله عز وجل في القرآن الكريم كي فزنون أو صاحب الحوت سرى يذكره أو يونس يهم ارتوي إليه فداغ درون موسرى يونس عليه السلام يتسوي. الله عز وجل داغ يونس عليه السلام ويويديري لوي قريه أو كلتا دا نبي بصفات سرى راوليجي راليجلي وهو چهاغ قريه دا نينوا پنامسر ياجيجي. نينوا د عراق په شمال کې د موصل د شار پر مقابل واقع دي چې د دغه دوو شارو په مابین کې نهر دجله یا نهر یا د دجله واله تیریږي. یعنی موصل د نهر دجله پر غاړه پروت دی او پر هغه مقابل طرف یې نینوا واقع دی. ابن کثیر رحمه الله وایي چې زما په وخت او زمانه کې د نینوا د شار آثار موجود وه او په دغه ښار کې بوتان وه چې پړ مخي غورځول سوي وه. یونس علیه السلام د الله عز وجل د طرفه د نینوا و خلقو ته رسول و. الله عز وجل په سورة الصافات کې فرمایي وان یونس لمن المرسلین،
بشک چې یونس علیه السلام خام خاد مرسلانو څخه دی د نینوا په شار کې ډیر زیات عدد خلق اوسیدل. الله عز وجل فرمای وارسلناه الى 100,000 او يزيدون او موږ ولېږه دغه یونس علیه السلام سلو زرو خلقو ته او یا تر دغه زیات، یعنی په دغه شار کې تر 100,000 نفره زیات خلق اوسیدل. علماء کرام د دغه زیاتو نفرو په باره کې وایي چې تر 100,000 نفره زیات وو. څوک وایي چې بالغان او عاقلان یې 100,000 نفره وو، او که ټوله لوی او کوچني حساب کړه سي تر 100,000 زیات. اوس نو 100,000 نفر د دغه ښار اوسیدونکي وو چې په هغه وختو کې دا عدد ډیر زیات وو، او دغه نفر ټول کفار او بت پرستان وو. یونس علیه السلام په کلو کلو دغه خلقو ته دعوت وکړي او اسلام ته رابلل، مگر دوی پر هغه خپل کفر پاته وو. او بیا نو دغه قوم د یونس علیه السلام په مقابل کې سرکشي، جبر او تجاوز شروع کړي، په آزار او تکالیفو یې تهدیداوه، لکه دا کار چې تر ده علیه السلام د مخه د نورو انبیا علیهم السلام سره هم سوی وو. دلته نو یونس علیه السلام د الله عز وجل په امر خپل قوم ته په هلاک سره انذار او اخطار ورکړي، ویل درې ورځې ستاسې مهلت دی، تر درې ورځې وروسته هلاک او تباهي در باندې نازلیږي. او په خپله یونس علیه السلام د دوی څخه د قهر او غضب په حالت کې ووت. الله عز وجل و یونس علیه السلام ته دا اجازه وکړه چې قوم ته د درې ورځې مهلت ورکړه، خدا اجازه یې نه ورته کړې چې ته د دوی څخه ولاړ. مگر یونس علیه السلام پس له هغه چې خپل قوم ته په عذاب سره انذار ورکړي، نو د دوی څخه په قهر ووتې. الله عز وجل د سورة الانبیاء په 8 نمبر آیات کې فرمایي وظنونی اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه، او بیان که قصه د ماهی د خاوند یعنی یونس علیه السلام کم وخت چې ولاړي او دی پر خپل قوم په قهر وو، او دا ګمان یې وکړي چې موږ به پر ده نه پتنګیږو نه ناراضه کیږو. ورونو، ډېر خلق د دغه آیات شریف په فهم او ترجمه کې خطاوز په دقت سره متوجه سي. امام رازي رحمه الله وایي که چا د الله سبحانه وتعالی د عجز او نه قدرت ګمان وکړي هغه کافر سو، یعنی هغه څوک چې دا یې په خیال کې ور وګرځي چې الله عز وجل د دغه کار څخه عاجزه دی نیسي کولای او یا پر ده قدرت نه لري، العیاذ بالله، دا کفر دی. نو که هر چا دا ګمان وکړي چې الله عز وجل پر ده قدرت نه لري یعنی د ده څخه عاجزه دی، دا سړی کافر سو. او دلته په دغه آیات شریف کې الله عز وجل د یونس علیه السلام په باره کې فرمایي فظن ان لن نقدر عليه، نو یقینا په دغه آیات شریف کې دا نه دی مقصد چې یونس علیه السلام دا ګمان وکړي چې الله عز وجل پر ده قدرت نه لري، ځکه ظاهري د آیات شریف ترجمه خو داسې کېږي، ظاهري ترجمه فظن د ګمان وکړي اللن نقدر چې موږ قدرت نه لرو علیه پر ده باندې، او دا غیر صحیح ترجمه ده. نو یقینا په دغه آیات شریف کې دا نه دی مقصد چې یونس علیه السلام دا ګمان وکړي چې الله عز وجل پر ده قدرت نه لري او د ده څخه عاجز دی، بلکې دلته مقصد هغه شی دی لکه په هغه مهم او عظیم روایت کې چې راغلی دی، هغه چې د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې و حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ته ویل برایش به د قرآن مجید څپو ووهلم او پکښې غرق شوم، یعنی برای مې په قرآن مجید کې ځینې آیاتونه وویل چې د حیرت په څپو یې ووهلم او په حیرت کې غرق کړم، د وتلو لار مې نه وه. د هغو آیاتو د پاره مې ترجمه او تفسیر غوښتی، د خلاصون لار مې غوښته خو نه مې سوای پیدا کولی، نو بې له تا څخه بل څوک لار نسی را پیدا کولی. یعنی معاویه رضی الله تعالی عنه و عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ته
داس تووه داس آياتون ميووه چه پکش غرق سو ده غو ده پاره مي ترجمه او تفسير نسوه پیدا کوله او ده دان سره ميووه چه ده جه آياتو ده ترجمه ده پاره بيل ابن عباس رضي الله تعالى عنهما تخه بل توق نست رونو تاس تا معلومه ده چه عبدالله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ده قرآن مجد په تفسير او ترجمه كي ده صحابه كرام لوي عالمو وهغت حبر الأمة أو رئيس المفسرين والكيش لو حضرت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ورتوويل هغا كم آياتنا و معاوية رضي الله تعالى عنه ويل أيا يونس نبي الله داقو مان كوي جاء الله عز وجل برد قدرتنا لري فظن أن لن نقدر عليه ابن عباس رضي الله تعالى عنه ويل داسي ندا دا قدر څخه دی دا قدرت څخه نه دی الله عز وجل په خپل کلام کې قدرت استعمالوي او قدر استعمالوي قدر مثلا ومن قدر عليه رزقه سمعنا يعني هغه څوک چې د رزق پرده تنگ کړی نو دلته فظن ان لن نقدر عليه يعني دا ګمان یې وکړي چې موږ پرده نه پتنګیږو نو يونس عليه السلام دا گمان کاوه کدی بیل اجازه څخه د الله عز وجل د خپل قوم څخه ولاړ سي الله عز وجل د ده څخه نه ناراضه کیږي و ده ته عقاب نور کوي ځکه دی نبی دی او هغه د ده قوم داسې قوم دی چې د عذاب او عتاب لایق دی او د الله عز وجل د غضب وړ ګرځېدلی دی او د الله عز وجل د طرفه انذار په عذاب سره هم ورته راغلی دی نو ده علیه السلام دا گمان وکی که اوز ده داخل قوم څخه بیل اجازه ده الله عز و جل لارسم نو پر ما کم ملامتان نسته الله عز و جل ما څخه نه ناراضه کیږي فظن ان لن نقدر علیه دا گمان وکی چې موږ ده څخه نه ناراضه کیږو کما جزا نور کو چې دا دغه تلاوت سوی آیات شریف ترجمه سوی وظنونی اذ ذهب مغاضبا فظن أَلَّنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ أُسْنُ يونس عليه السلام بيل إجازة الله عز وجل دخل قوم تخووتي قوم يبريشا و دي عليه السلام لاري أو كردوي بقهرو أو دا قمان يهم كاوة چه الله عز وجل دا عليه السلام پدغة تصرف دا دسخ ننارازه كيش يونس عليه السلام چيري بلاري دا درياب غاري تولاري پدغة وقت كي چه يونس عليه السلام نست دلت دا نينوا پر خلقو دا عذاب على ميش كارسوه يوه دير لو تور اوريس پر دوی راغ او پدغة تور اوريس كي دا اور بطر كش كارا كيدل قوم چه پا اول اورس دغة تور دا قهر اوريس ولي دا پوس و هغا عذاب كم چه يونس عليه السلام را تويلي و رابان دي نازليش او دغه د نینوا خلق په هغه عذاب او واقعه خبر و کم چې د لوط علیه السلام و قوم ته ورپیش سوی و ځکه دوی و هغې منطقې ته ورنږدې و نو د الله عز وجل د عذاب څخه وبېرېده فورا د قوم مشران او زعیمان سره راټول سو ویل په والله دا هلاک او تباهي ده موږ به هم داسې هلاک سو لکه هغه تر موږ د مخه قومونه چې هلاک سوي دي خلق راټول کړي ټول قوم سره راټول سو په دې موضوع کې خبرې سره وکړې نو په نتیجه کې وویل یونس رښتیا ویل یونس رښتیا ویل په والله دا هغه عذاب دی چې ده ویل او د الله عز وجل د عذاب څخه د خلاصون لار نسته بې له دې څخه چې ایمان راوړو او توبه وکړو ټول قوم ایمان راوړي او یونس علیه السلام نسته غایب دا هغه په غیاب کې یو لک او شل زره نفره ټول مسلمانان سوه زاړه او پینه سوي کالي یې واغوسته خیرن لویان او کوچنیان نر او ښځې ټوله دشت او صحرا ته ووتل ژاړي او زارۍ کوي د الله سبحانه وتعالی څخه مغفرت او بخښنه غواړي ښځې او د هغو کوچني اولادونه سره جلا کړه غواړي چې ښځې هم وژاړي او کوچنیان هم وژاړي ټوله وژاړي او د الله عز وجل رحمت پر نازل دی لوی او واړه ټول په چغو نارو بغارو ژاړي دشت او صحرا د دوی په نارو او چغارو زارۍ او دعاوو ډک سو
او دا عذاب اوریت لوڑا پر دوی ولاڑا دا طول با دغا ناری وحالی آمننا بما جاء به یونس هر حق شئی چی یونس علیہ السلام راوڑی دی پر حقمو ایمان راوڑی دی در او رضی داقا حالو جراوی او بغاری دی او اللہ عز و جل تا پسیدن او اخلاص تو بیک شلی بخشن او مغفرت غواری په یونس علیه السلام پسې نفر ولېږل ویل که مو پیدا کړي د ده علیه السلام د حکم اطاعت به کوو او د هغه د لارښوونې متابعت به کوو څو د الله جل جلاله رحم پر وسو او د هغه راتلونکي عذاب څخه یې خلاص کړ. الله عز وجل د سورت یونس په 9 نمبر آیات کې فرمایي فلولا کانت قریه آمنت فنفعها ایمانها إلا قوم يونس. يعني نوى نست أهل دابينا فرماني قريه شد مخطر نزول دا عذاب تي إيمان راولي أو بعد دا إيمان راولو نفع ورسوليوي بلا قوم تخد يونس عليه السلام. يعني بتيرو بخوانوي أمتوكي داسي وقريه نست چدا عذاب تر نزول د مخه دی ایمان را وړي وي او هغه ایمان دی دغه عذاب څخه خلاص کړي وي به له قوم څخه د یونس علی السلام. نو الله عز وجل فرمای لما امنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياه الدنيا ومتعناهم الى حين. کوم وخت چې د عذاب د علامو په لیدلو سره ایمان را وړي نو دفع او استقي موج د دوی څخه عذاب د رسوایی د دنیا په ژوند کې او موج دوی ته د مرګ تر وخته فایده ورسوله. یعنی د خپل اجل تر وخته به د دنیوي ژوند څخه متمتع او خوند اخیستونکي وي. ابن کثیر رحمه الله دغه آیات په ترجمه کې وایي آیا په تیرو قصو کې تا داسې یو امت لیدلی دی چې ټولې قریې دې په یوه وار سره ایمان راوړی وي یا نست؟ نو د دې څخه دا معلومه شوه چې بېله قوم څخه د یونس علیه السلام بل هیڅ داسې قوم او قریه نشته چې هلته د کفار یا منافقان نه و موجود. د یونس علیه السلام قوم هغه یوازنی قوم دی چې ټوله کفار وه او په یوه ور ټول مسلمانان شوه چې دا کار د الله عز وجل د معجزو او رحمتو څخه دی. مګر هلته یونس علیه السلام نه دی خبر چې قوم ته څه پېښه شوه. دای خو د دریاب غاری ته ولاړو. الله عز وجل په سورة الصافات کې فرمایي اذ ابق الى الفلك المشحون. اذ ابق د ابق ترجمه ابق و هغه مری ته ویل کیږي چې د خپل بادار او مالک څخه وتښتي و دې ته عبد ابق ویل کیږي یعنی تښتېدلې مری. نو الله عز وجل فرمایي اذ ابق كم وقت دا خبال قوم سخولاري وتشتي دي دا الله عز وجل دا حكم انتظاري ونيسي قوم يا بريشاو او داي عليه السلام لاري. هل تا درياب تورغني دا درياب بسندكي يا وكشتي والارو چه دير زياد خلق او بارون بكشيو دير ادرناو. يونس عليه السلام پا دا كشتي كسبورس كشتي حركت وكي دا درياب ما بينتا چه ورسيدل درياب تو پانيسو سپیش روسوه قریبه ده چه کشتی او خلقی غرق سی خلقو ناره کرده چه کشتی سپکه کی مالونه و غرزه وی کشتی وانان شروع سوه ده خلقو مالونه دریاب تو غرزه وی مالونه اطول و غرزه ول کشتی تریواندازه سپکه سوه مگر بیا هم توپانی ده. خلقو الزمش پا دغه کشتی که داسی عمرای هم را سرده چه ده خپل باداره تشته دلی چه اغد دریاب تا وروانه چه و کشتی نارانیش غرقیشو. د تشتیدل مرئی د معلومولو د پاره قرعه اندازی شروع کرد. اول هغه څوک چې نوم یې راپورته سو یونس علیه السلام خلقو ویل یا دی نه دی پر ده د نیکۍ علامې ښکاره دی دی ښه سړی دی. بیا یې قرعه اندازی وکړل بیا هم د یونس علیه السلام سهم راپورته سو خلق په تعجب کې سو. د درېم وار د پاره یې بیا قرعه اندازی وکړه درېم وار هم د یونس علیه السلام سهم راپورته سو. الله عز وجل فرمائي فساهم فكان من المدحضين يعني دكشتي خلقو دريوارا قرعا واچول او دريسر وارا دي مغلوبسو مدحض يعني مغلوبا يوار پس بلوار
د ده علیه السلام سهم را پورته کړي او په هر وار کې دی علیه السلام مغلوبه کړي. نو خلق ول بل چاره نسته، دی باید دریاب ته ور واچو. نو د کشتی څخه دریاب ته ور واچو، او یادا چې دی علیه السلام پوزو چې خبره په ما کې ده په خپل و دریاب ته ور وغورځي. سبحان الله، فقط د ده علیه السلام په لویدلو سره دریاب آرام، ځکه مقصد هم دی. او هلته په دریاب کې فورا ماهی چیر کړي. فالتقمه الحوت وهو مليم، بس ما هي تركي حال داچ دی علی السلام په خپل د خپل ځان ملامت کوونکی وو. پر ځان ملامتي ویل چې ولی به اجازه د خپل قوم څخه راووتم. حوت ولی ما هي ته ویل کیږي، د ماهیانو د هر ځای څخه چوي. کم وخت چې ما هي تركي د الله عز وجل د طرفه و ما هي ته امر وسو چې مې غوښه خوره او مې اډوکی ور ماتوه، دا ستا غذا نه ده بلکې ستا نفس د ده د پاره بندیخانه ده. اوس چې ماهی تیر کړي، یونس علیه السلام ته دا معلومه سوه چې په کښتۍ کې هم زه مقصد وم. درې واره پرله پسې زما سهم راووتی او ځان ملامتوي چې ولې د الله عز وجل بې اجازې راووتلم، بې امره راووتلم. ورو د توبې د اولو علامو او شرایطو څخه دا دی چې انسان ځان ملامت وبولي. انسان باید پوه سي چې زه ګناهکار یم او د ځان په ملامتي شروع وکړي چې ولې او څنګه مې دا کار کاوه. ښه، اوس د ماهي نس د یونس علیه السلام دپاره بندیخانه سو، او عجیبه بندیخانه د ماهي نس. ورونو، د الله عز وجل و قدرت ته وګوري. یونس علیه السلام دلته د ماهي په نس کې پاتې سو. هغه روایت چې د دغه بندیخانه تر ټولو لږ موده بیانوي وایي درې ورځې، ځینې روایتونه وایي اووه ورځې، خو مشهور روایت وایي څلوېښت ورځې. نو یونس علیه السلام څلوېښت ورځې د ماهي په نس کې پاتې سو. او دلته د ماهي په نس کې یونس علیه السلام په تسبیح او دعا شروع وکړه. فنادى في الظلمات الا اله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بس نارك لپا تاركو يكي يلا تاركي دماهي دا نسوة بلا لطفا فتا واروا.